أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. صدق الله العلي العظيم. دا آيات كريمة دا سورة سبا شبجم نمبر آيات تي. فمخني آيات كريمة كي الله تبارك وتعالى دا هغه کسانو یادونه وکړه چې هغه د الله تبارک وتعالى د آیاتونو او د الله تبارک وتعالى د احکامو د لمن جوړولو یادونه کوي. الله جل جلاله د دغه کسانو یادونه وکړه چې دوی د الله د احکامو د لمن جوړولو کوشش کوي او د دې لپاره چې د الله احکام لمن زیوسی او خلق زنی لیری پاتکی او الله تبارک و تعالی چه ده انسانانو لپار کم قانون را لیجلی دی دا استکی دا دغه کسانو لپار الله عز و جل اعلان و فرمایه چه دا کسانو تا الله تبارک و تعالی اشدترین عذاب رو کی او کچیری و بل عرف تا وقت رسی کم کسان چه مومنان دی دغه کسان هغه کسان دي چې د الله د لوري څخه چې پر پیغمبر صلی الله علیه وسلم قرآن نازل سوی دي او په قرآن کې کم معلومات ورکول سوی دي او دغه معلومات دی ایمان او باور ورباندې لرلی دي د دغه ډلې یادونه الله تبارک وتعالی په دغه آیاتي کریمه ورپسې آیاتي کریمه کې کوي او بیا ورپسې د کفارو هغه بدترین او هغه غلطي او شمع عقیده بیانی ده هغوی سره بیا د عذاب وعده فرمایي. نو ځکه الله عز وجل فرمایي ويرى الذين اوتوا العلم الذي انزل اليك من ربك هو الحق ويرى ويني الذين هغه کسان اوتوا العلم چې علم ورکړل سوی دي الذي هغه قرآن انزل جنازل قلسوي لي إليك وتات من ربك درب سخستا دا شيء بني جهو دا قرآن الحق وحق دي رشتادي أغدالكو دا دي كوشش كي چه دا الله آياتون دا لمن زيوسي دا هو لفاركو الله عز وجل وعدا وكرل أو دا حكم إعلان كي چه أولئك لهم عذاب من رجز أليم دا بلا عرف سخبيا دا بلا دالا چه علم ورکول سوی دی. علم ده چی شی؟ علم ده هاگه وحیو چه پیغمبر علیه السلام تسوی دی دی هاگه وحی زدکری دی ایمان ای وربانجی راوری دی معلومات ای حاصل کری دی ده کسانو چه چل کی دا عاقیده لری چه دا قرآن حق دی و یهدی او لارشوونکی دا نور خلقو هم الى صراط العزیزی ولارت ده غالب ذات الحمید جزات حمد ای ویل کیش. دا آیات کریمه چې الله عز وجل د دې مؤمنانو یادونه ورپکښې وکړل پر داسې طریقه او نمت باندې ای وکړل چې څوک په حقیقت کې و حقیقي خبرې ته غوږ کښېږدي او کم دلایل چې په هغه حقیقي خبره کې دي هغه واوري د هغه څخه وروسته باور ورباندې ولري الله تبارک وتعالی به د ده په زړه کې نورانیت پیدا کړي. دا نو څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله دلایل و خلکو ته بیانول خلک دوې ډلې وې. یوه ډله داسې وه چې د پیغمبر علیه السلام خبرو ته به داسې متوجه وه چې څنګه په دې خبرو کې یو نیمګړتیا پیدا کړي او څنګه نورو ته ووایي چې دا خبره ګوره دا غلطي پکښې ده او دا غلطي پکښې ده او دا غلطي پکښې ده. یوه ډله داسې وه. بله ډله خلک بیا داسې وه چې پیغمبر علیه السلام به کله خبرې کولې نو داسې ښه په غور به ورته متوجه وو چې ته ودرېږه پیغمبر علیه السلام څه وایي که چیرې د ده په خبرو کې رښتیا معقولیت نغښتې وو رښتیا حق ته نږدې وې
زبد خبری زده کوم ایمان به ور باندې راوړم. نو دلته الله عز وجل د دواړو یادونه وکړه چې بعضې کسان داسې وه چې د لویه سره دا کوشش کوه چې د الله احکام له منځه یوسي، د پیغمبر علیه السلام خبرو ته به ځیر ځیر وو چې څه رقم یو عیب په کښې پیدا کړي. دا د دې عیب پیدا کول، عیب لټول، دا دین له منځه وړلی نسي. الله فرمایي دې کسانو ته به الله سخترین عذاب ورکوي. او هغه کسان چې هغه د معلوماتو شوقیان وه، هغه د حقیقت د پیدا کولو شوقیان وه، هغه کسان برحق هم سوه، هغو دا یقین ودرلودی چې قرآن حق دی، ځکه خو په غور غور متوجه سوه. د قرآن خبرې خو حقی وې، د پیغمبر علیه السلام خبرې خو حقی وې. دی چې په رښتیاني ډول ورته متوجه سوه په قرآن کې حق ولیدي، قرآن یې حق ومالی، او ونورو خلکو ته یې هم لاره وښودل چې صحیح لاره دا ده. نو په دې کې دې خبرې ته هم تنبیه ده چې هر څوک د چا خبره اوري نو په ډېر غور او فکر دې اوري. البته دا خبره شته چې بعضې ډلې هغسې ډلې دي چې هغه باطلې دي، د هغوی د اصلاح فکر نسي کېدلی. لکه باطل دینونه، د هندوانو دین، د هندوانو یو عالم که هر څومره ښه خبره کول قطعا بیې نه اوري. په غور خو څه کوې، نیمګړتیا په کښې لټول خو څه کوې، قطعا بیې نه اوري. یا منسوخ سوي دینونه لکه تورات و انجیل، اسماني کتابونه وه خو دینونه یې اوس منسوخ دي، کتابونه یې منسوخ دي، قطعا بیې نه اوري دغه خبرې. یا دې ته ورته نورې باطلې فرقې چې د مسلمانانو په منځ کې دي، د هغو فرقو خبرې به نه اوري. ستا په دین کې، ستا په مذهب کې دننه هر عالم چې بیان کاوي، نو د هغه عالم بیان ته به خپله ورځې په عقل او فکر به غوږ ورته ږدې. که دې چیرې ښې خبرې په کښې پیدا کړلې، ستا د مذهب، ستا د دین، ستا د عقیدې مطابق وې، نو بس عمل ورباندې وکړه. او که چیرې تا ته د یو چا اړوند د تشې اوازې در رسېدلې وې، لکه په اوس وخت کې چې دا خبرې ستا بعضې کسان پلانکۍ وابي دي، پلانکۍ عالم بریلوی دي، پلانکۍ عالم داسې دي او داسې دي، دا خبرې به ستا تر غوږو را رسېدلې. نو تاسو چې کله دا اوازه درته ورسېږي، نو تاسو مخکې لا فیصله مه کوئ. یو وار ورسئ د هغه عالم خبرو ته، یو وار، دوه واره، درې واره، په غور غور غوږ کښېږدئ. په دې نیت یې مور ته ږدئ چې ستا غوږ ته یو چا خبره در رسولې ده. اوس نو ته ورته ناست یې چې څه رقم د ده په خبرو کې یو خبره پیدا کړې او بیا هغه بهانه جوړه کړې، او رښتیا ما هم داسې خبره ځینې واورېدله. داسې مه کوه، د حق په نیت باندې غوږ ورته کښېږده چې ستا د دین، ستا د مذهب د باندې تا نه باسي. او که چیرې تا ته یو چا اوازه را رسولې چې پلانکي داسې خبره کړې ده، ګورې هر انسان د سهوي او نسیان سره ملګری دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به یو فتوا ورکړل جبرائیل علیه السلام به رالی چې یا ای پیغمبره، دا خبره داسې نه ده، داسې مه وایه. پیغمبر علیه السلام به صحابو ته وویل چې زه خو انسان یم، سهوه کېږم، په غیبو خبر نه یم، حکم داسې نه دی. حتی صحابه وتلي وتلي صحابه هغو به یو حکم ورکړي، په هغه کې به خطا سوه، بیا به وویل چې دا حکم داسې نه دی، زه په دې کې خطا وتلی یم. تابعین خپله، امام ابو حنیفه رحمه الله چې موږ او تاسو یې د مذهب پیروي کو، ډېرې مسائل یې دا زموږ په مذهب کې شته چې د امام ابو حنیفه رحمه الله قول وي خو فتوا د ده د شاګردانو پر قول سوي وي، د امام محمد رحمه الله، د امام ابو یوسف رحمه الله، امام ابو حنیفه رحمه الله هغه قول اخیستی وي یا علما ورسره منلی نه وي، په هغه کې خطا وتلی وي. د ده شاګردان امام ابو یوسف رحمه الله، امام محمد رحمه الله، د هغو پر قول باندې فتوا وي. او دې ته ورته نو چې داسې د لوړې لوړې رتبې خلک لا خطا وځي، حتما به په یو چا کې دا خبره پېښه سوې وي چې هغه به خطا وتلی، سهوه سوی وي، پوه سوی به نه وي، یا به د هغه یو مطلب وي، تا به بل مطلب ځینې اخیست. نو که چیرې تا یوه داسې خبره ځینې واورېدله، نو هغه خبره ټینګوه مه، بیا ورڅه پوښتنه ځینې وکړه، ورته ووایه چې دا خبره تا داسې کړې ده، د دې خبرې رښتیا هم ستا دغسې مراد دی؟
هغه په خوله وایي چې یا زه په دې خبره کې خطا وتلی یم، یا زما دا مقصد نه دی چې تا دنیا اخیستې دي، زما مقصد دا دی. نو بیا د هغه عالم څخه استفاده وکړي، ګټه ځینې واخلي. او که چیرې ته په دې نیت ته د خبرې اورې چې څه رقم نیمګړتیا پکښې پیدا کړې، نو دا کارو مشرکانو کاوه. مشرکانو به د پیغمبر علیه السلام خبرو ته ناست وه چې ته ودرېږه، دی څنګه خبره کوي، چا خبره بیې واورېدل. روغ نن خو پیغمبر بیا داسې ویل، هغه بیې داسې خند راواړول. نو دا خبره په دین کې په کار نه ده. الله عز وجل په دا آیت کریمه کې دې خبرې ته اشاره وکړل. ومخکې آیت کریمه کې داسې ول، والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین، کم کسان چې کوشش کوي زموږ په آیاتو کې چې دی عاجزه کوونکي دي، یعنې له منځه وړونکي دي د الله د آیاتونو، اولئک لهم عذاب من رجز الیم. او ویرى الذین اوتوا العلم، او هغه کسان چې علم ورکول سوی دي، یعنې الهي احکامو ته په غور غور غوږ ایښی دي، معلومات یې یو ځلې لاسته راوړي دي، د هغه معلوماتو د برکته دې ته یو یقین حاصل سوی دی. هغه یقین دا دی، ویرى الذین اوتوا العلم، هغه کسان چې علم والا دي، هغه ویني، الذی هغه کتاب، انزل الیک، چې نازل سوی دی و تا ته من ربک، د رب څخه ستا، دا ویني، هو الحق، چې دا قرآن حق دی. نو حق تا ته په داسې ډول رسېږي چې ته په غور غور غوږ ورته کښېږدې، ټولې خبرې واورې، د عتل او د انصاف په سترګه، نه د بغاوت او نه د لمن جوړولو په نیت. او دغه کسان الله عز وجل نیکان خلک جوړ کړل، ځکه دې نور خلکو ته هم لاره وښودل. او ویهدی الی صراط العزیز الحمید، او دغه کس نو بیا لارښوونه کوي و لارې ته د هغه غالب ذات چې الله دی الحمید، چې زیات حمد یې ویل کېږي. و دې ته اجت نه لري چې خلک دې د بندګي وکړي. که دا ټول خلق د الله بندگی و نکی، بیا هم د الله زیات هم ویل کیش. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل، کافرانو به دا خپلي پلټنې جاري ساتلې. پیغمبر علیه السلام مجلس ته براله، د پیغمبر علیه السلام خبرې به یې واورېدلې. نو په خبرو کې به پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې ای خلکو، دا د دنیا لنډ ژوند ژر تېرېدونکی دی، تاسو ته به مرګ راځي، تر مرګ وروسته بیا ژوندون دي، بیا به حساب و کتاب وي. دا خبرې به دوی واورېدلې. نو د باندې به سره راووتل، یو و بل ته به یې غږونه سره کړل، او نارې به یې وکړې چې ای، زه تاسو ته یو سړی در وښیم، عجیبه خبرې کوي. انور به غوږ ورته کښېښوي، ښه څوک دی، څنګه خبرې کوي؟ وایي داسې خبرې کوي چې کله تاسو مړه سي، روح مو د بدن بیل، دا بدن مو ذره ذره سي، خاورې و ایری سي. دغه سړی وایي، وایي دغه ذره ذره جسد به بیا راټولېږي، بیا به ژوندی کېږي. دا خبره نو اوس د منلو ده؟ دا خبره چې دی کوي، دا یا پر الله باندې د ځانه درواغ وایي، یا دا سړی سره پیرانان ورسره دي. پیرانان یې چپه ورسته ژغوي، او فکر یې کار نه کوي، ځای پر ځای به دوی پیغمبر علیه السلام ته لیونۍ هم ویل. پیرانان ورسره دي، که موږ چې وایي فلانکۍ سړی پیرانی دي، دوی به دا وایي چې دا پیرانی دي، هر څه چې وویل هغه یې وویل. خن په ډول بیا دا خبره کول. الله جل جلاله د دوی دا خبر رانه کړي، او بیا د عذاب وعده ورسره کوي. الله عز وجل فرمایي، وقال ویل به الذین، هغه کسانو کفرو چې کافران وه، داسې به ویل، هل ندلکم، آیا موږ تاسو ته وښیو، ښودنه وکړو، علی رجل، پر یو سړي باندې. د سړي څخه یې پیغمبر علیه السلام مراد و، ینبئکم، چې تاسو ته خبر درکړي، داسې خبر درکړي، اذا مزقتم، کله چې تاسو ذره سي، کل ممزق، په هر ذره ذره سره، یعنی په هر څومره ټوټه کېدو سره. مراد ځینې دا دی چې ټوټه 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 سي، دا ځینې مراد دی. مزقتم، چې تاسو ذره سي، کل ممزق، په هر ذره ذره سره، یعنی په نهایي ته زیات کوچني کوچني ټوټو سره بدل سي. مراد ځینې دا چې ټوټه ټوټه سي. انکم لفی خلق جدید، انکم بیشک تاسو به لفی خلق جدید، په نوي پیدایش کې به یاست. دا سړی داسې دا تاسو ته درکوي چې تاسو ذره ذره سي، بیا به هم په نوي پیدایش کې یاست. افترا، دا سړی د ځانه تړلي دي، علی الله، پر الله باندې کذبا درواغ.
دا سړی یعنی محمد صلی الله علیه وسلم نعوذ بالله پر الله باندې درواغ گزاره تړلې عم به جنۃ یا وفدسرت پیری مری پیرانان به ورسره هغه به غږی الله عزوجل فرمای و بل خبر داد الذين هم کسان لا یؤمنون چ ایمان نراوړ بیل اخرت پر اخرت باندې فی العذاب فعذاب کی بوی و الضلال البعید پډیر لیر کوم رہی کی بوی خودی اخرت ته ایمان نه لری چې اخرت ته ایمان درلودای نو بیا به دا خبرې دې نه کولای بیا الله عزوجل دې ته دلائل پېښی افلم يروا آية فصدي نقول إلى بين أيديهم ومخفلت وما خلفهم أو أغشان تشورست دديدي إلى ما بين أيديهم وأغشان تشددي مخدري وما خلفهم أو أغشان تشددي ورستدي من السماء إلى أسمان سخا والأرض إلى مزكي سخا تسقو نجو ومخبشاته بوري الله عز وجل سمري مخلوقات بلا قريجي دا هر مخلوق تشوه قتل سي إنسان حيران فاتكيشي الله اسمان جوړ کړی دي څومره لوړ دي او څومره قوت والا دي یو څوک چې دومره اسمان جوړول یې هغه د خپل انسان له سره ژوندې کولې الله داسې ذات دی چې هر کال پسونه پسونه تغیرات پر مځکه راولي بارانونه اوروي او یخ راولي ګرمي راولي داسې یخ او ګرمي چې ټول انسانان یې جواب نشي کولای د خپل انسان نشي جوړولای و دې ته دې نه ګوري الله عزوجل فرمای ان الشاق تشير مشفشه سي نخسف بهم الارض مجبنا نستل فدي سر فمزک کی وکو نخسف مجبنا نستل وکو بهم فدي سر الارض فمزک کی دی بطول فمزک چکو او نستت یا با مج راو غرزو و علیهم پر دی بانی کی سفن یو چوچا دا عذاب من السمائی دا اسمان سخا دا طول شام تا دی نگوری اللہ و اکز مج خوش سی طول با فمزک چکو یا با دا اسمان چوچی دا عذاب ربانی نازلی کو این نبی شکا فی ذلک فدغه بیان کی چې د دې احمقام خبرې هم سړی واوري دلائل د دې هم واوري جوابونه هم واوري د الله د پیغمبر خبرې هم واوري په دې ټول شان کې لا آیتن د الله پر قدرت نشه ده او دلیل دی د حق پیدا کولو لپاره لکل عبد هر بندلر منیب چې رجوع کوون کی د الله ولوري کوي او د چا چې د الله لوري ته د لوی سره څخه دروجو اراده نیوی هغه نو کدا خبری واوری که دلائل واوری ایسا اثر نو بایی سبحان ربک رب العزت عما یصفون السلام علیکم و رحمت الله و برکاته